بسم الله الرحمن الرحيم په اول قدم کې خو ټول هیوادوالو ته د دوهمې بریا مبارکي وایم. یقینا چې څنګه هغه لوبې روانې دي یا غلکان چې په کوم مومنټ سره لوبې کوي او کوم پلان سره روان دي دوی په هغه پلان باندې صحیح روان دي. نتیجه ده چې یو پیاوړو لوبډلو ته یې ماتې ورکړې او ډېر په زړه پورې لوبې وکړې او انشاءالله امید هم دا دی توقعات هم دا دی چې دوی همدغسې هم دا فارم یا دغه کوم د ګټې مومنټم دی دا همدغسې پر مخ یوزي ځکه چې ګروپ کې مونږ دوه لوبې وګټلې سبا نه بل سبا هم د هانګ کانګ سره لوبه ده. کوشش به کوش هغې دپاره یو نوی پلان سره راشو او په خپلو دعاګانو کې د ملي الف ایمرجنګ کومه لوبډله ده دا یاد وساتئ. مننه.